بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د ارشاد الصرف 40 درس ته 24 نمبر. په نن درس کې به ان شاء الله مونږه باب اول صرف کبیر فعل جحد معنا را انکار ماضی ده. د ماضی کې چې یو کار نه انکار سره کوي هغه ته جحد وایي. معلوم او فعل معلوم به وي او ثلاثي مجرد به وي چې په فعل ماضی اوله صيغه کې درې حروف اصلي وي زائد پکې نه وي او صحیح وي چې په درې حروف اصلي چې کم پکې وي نو چې هغه درې حروف اصلي حروف لتم نم پکې یو حرف نه وي او حمزه پکې نه وي او د یو جنس پکې دوه حروف هم نه وي نو بیا هغه ته صحیح وي. اسباب فعل يفعل د فعل يفعل لکه د ضرب يضرب بابنا موږ سره صيغه د واحد مذکر يضرب په دې باندې به مونږه لم نفي جحد بلم ورتوي بحث نفي جحد بلم نو نن به ان شاء الله غوايو نو دا لم چې دی لم په فعل مضارع باندې داخلو دا لم چې دی لم دا فعل مضارع باندې داخليږي لکه يضرب دی يضرب لم يضرب نو دا به دا يضرب چې دی دا به دا اخري پیش جزم کی نو لم يضرب د یضرب معنا دا یو سره وخل کوي یا به وکي نو اوس د دې د حال او د مستقبل د راتلونکي وخت دا زمانه به د دې لم د وجې نه ختم شي دا به ماضي ته واړی لم یضرب یو سړي وخل اونکړه معنا ماضي ته وړی دا د حال او د مستقبل معنا د مضارع دا ختم شو اوس د دې لم د وجې نه دا معنا چې دا هغه ماضي ته وړی دا هغه وخل اونکړه کار اونکو نو چې وی نه کو هغه ماضي کې دی او کار کوي یا به وکي نو دا حال یا مستقبل دی نو د مضارع معنا د حال یا د مستقبل وي خو چې کله په دغه مضارع باندې لم داخل شي نو بیا ته د حال او د مستقبل معنا ختمه کی او معنا ولا ماضي ته واړی نو دا لم چې دی لم دا په فعل مضارع کې څنګه تبدیلیان راولي ما خو دلته کې عام ساده فعل مضارع گردان نکله پدې کې به اوس ان شاء الله د لم د وجه هغه تبدیلیان راولو. اوس لم چې دی لم دا فعل مضارع چې کوم صيغې دي د دې نه مونږه واحد مذکر غائب یضربو بیا پسې واحد مؤنث غائب تضربو بیا پسې واحد مذکر حاضر بل تضربو بیا مو پسې واحد متکلم اضربو او نضربو تثنیه و جمع متکلم نو دا صيغې مې ته بیا لیکلي دلته په یو کرخه کې نو د دې په اخري حرف باندې په اخري با باندې ضمه ده یضربو تضربو اضربو نضربو نو کله چې دا لم د فعل مضارع کې کوم صيغو باندې پیش وي هغه باندې داخل شي دا لم ٹھیک شو نو چې کوم پیش وي په اخري حرف اب جزم کی دا یضربو دی نو دا به لم یضرب کی لم یضرب دا تضربو دی د لم د وجه نه بداشي لم تضرب دا تضربو دی دا هم د لم د وجه لم تضرب شي دا پیش په جزم شي اضربو په د باندې اخیری حرف باندې با باندې پیش دی دا به جزم شي د لم اضرب نضربو دی با باندې پیش دی دا به ختم شي لم نضرب بشي نو لم یضرب لم تضرب لم تضرب لم اضرب لم نضرب دا اخیری حرف ولی ساکن شو د دې لم د وجه ساکن شو نو یو خو دا چې په کوم 15 صيغو کې پیش وی کنه نو دا لم به هغه 15 صيغو له جزم ورګي او یو د مضارع معنا چې کوم د حال او د مستقبل دا به ختمه کی معنا به ول ماضي ته واړی چیرې دا کار نه دی شوی اوس ګوره د مضارع معنا خدا دا کار کیږي اوس لګیا له شروع د کیږي یا به پراتلون کی وخت کې وشي پراتلون کی وخت کې به وشي ٹھیک شو خو چې کله په دغه لم داخل شي نو دا د اوس چې کوم کار شروع دی دا او پراتلون کی وخت دا معنا به ختمه کی او دا معنا به ول ماضي ته واړی چې دا کار نه لري کړي دا کار اون شو دا کار نه دی شوی ٹھیک شو ها او دا شپه وسیغه داسې دي چې دا غي اخیره کې کم نون دی کنه د ته نون اعرابي وای نو سلور د تثنیه صيغه دي دوه جمع مذکر یو واحد مؤنث حاضر سلور تثنیه دوه جمع یو واحد مؤنث حاضر صيغه د دې په اخیره کې چې دا کم نون دی د ته نون اعرابي وای دا د اعراب والا نون دی یضربانی دا تثنیه مذکر غائب ده دا تضربانی تثنیه مؤنث غائب تضربانی تثنیه مذکر حاضر تضربانی تثنیه مؤنث حاضر دا سلور خود تثنیه شوی یضربانی تضربانی بیا یضربونا
یضربون دا جمع مذکر غائب صيغه ده او تضربون جمع مذکر حاضر صيغه ده او تضربین دا د واحد مؤنث حاضر صيغه ده نو د دې په اخره کې چې دا کوم نون دی نون ته نون اعرابي وای نو کله چې داسې نون اعرابي والا صيغو باندې په دې نون اعرابي والا صيغو باندې لم داخل شي د دې نه مخکې دلته کې لم ولګي لم نو دا د نون اعرابي ختم کی د ټولو صيغونو نون اعرابي ختمه چې په کومه صيغه باندې لم ولګي یضربان دي د لم د وجه په دا نون ختم شي لم یضربا تضربان دي د لم د وجه په دا نون ختم شي لم تضربا داسې به دا تضربان بم لم تضربا شي دا تضربان بم لم تضربا شي او یضربون دي نو د باندې چې لم داخل کی نو د دې نه به دا نون ختم شي صرف واو او دی واو سره به یو الف د جمع مذکر او د جمع مذکر غائب او جمع مؤنث غائب د دې سره به یو الف ور سره بیا لیکي چې نون اعرابي دي ختم شي تضربون له نو دینه د لم چې په داخل کې نو لم تضربو او تضربین له نو چې په دې باندې کله لم داخل شي د نون اعرابي به ختم شي نو بیا یا دوه نقطو ولا پاتې شو نو چې کله یا اخره کې راشي نو موږ دا یا داسې وګد لیکو داسې لیکو نو لم تضربی نو یو خدانون یو چې په کوم صيغو اخره کې پېشي نو لم هغه پېش والا صيغو له جزم ورکړي دویم د اوو صيغونه نون اعرابي ختمي او دو صيغې دي یضربنا تضربنا دی یضربنا ته جمع مؤنث غائب وای او تضربنا ته جمع مؤنث حاضر وای نو کله چې په دې دوو صيغو باندې لم داخل شي نو د دې نون ته خو اسم نشي ویل دا مبني دي دا دوه صيغې دا مبني دي دته نه لم سویل شي نو ورته لم سویل شي نو ورته لما سویل شي نو ورته حروف ناصبه سویل شي نو ورته حروف جازمه سویل شي په دې الفاظو کې لفظي تبدیلی په دې کې نشي راوسته دا لم یضربنا او تضربنا د دې د اخره کې دا نون اعرابي نه دی ته نون ضمیر وای یا نون جمع مؤنث ورته وای نون جمع مؤنث یا نون ضمیر دی نو نون جمع مؤنث یا نون ضمیر چې کله کته ورته نون ضمیر وای او قانون جمع مؤنث ورته وای دوه نمونه دي نو په دې باندې چې کله لم داخل شي کنه نو دا د لم نه بغیر هم یضربنا او اوس هم یضربنا وی دا تضربنا چې دی دا د لم نه بغیر هم تضربنا دی او چې لم په ولګي بیا هم تضربنا وی نو لفظونو کې به څه تبدیلی نه راولي خو معنی کې به تبدیلی راولي دا یضربنا معنی را هغه ټول خزي وخلقي یا به اوکی هغه ټول خزي اوس وخلقي یا به پراتون کې وخت کې اوکی خو چې کله په باندې لم داخل شو بس دا د حال او د مستقبل معنی د ختم شو لم یضربنا هغه خزو وخل اونکړه هغه ټول خزو وخل اونکړه معنی ماضی ته واولې دا او تضربنا له تاسو ټول خزي وخل کوي یا به اوکي دا د حال او د مستقبل خپل معنی ده خو چې په دې کې لم داخل شي نو دا د حال او د مستقبل معنی به ختم کی لم تضربنا تاسو ټول خزو وخل اونکړه معنی ماضی ته واولې چې تاسو دا کار اونکړو تاسو دا کار په ماضی کې اونکړو نو وګورئ پنځو صيغو له جزم ورکړي او اوو صيغو نه نون اعرابي ختمي او دوه صيغو کې لفظي تبدیلی نشي راوسته معنوي تبدیلی راولي نو لم چې لم دا لم نو دا دوه تبدیلیان راولي یو خو یو درې تبدیلیان راولي درې یو اعرابي تبدیلی ده اعرابي تبدیلی ٹھیک شو دویمه معنا ماضی ته اړای معنا ماضی ته اړای او دریمه چې دا هغه تاکیدی نفی پکې راولي نفی راولي خو تاکید سره دی کې تاکید وی خو موږ ته الفاظو کې نخکاری ٹھیک شو نو دا درې تبدیلیان یو اعرابي تبدیلی دا راولي چې په کوم صيغو اخره کې پېښ ته دی له جزم ورکړي او چې کوم صيغو اخره کې نون اعرابي دی نه بنون اعرابي ختمي نو دې ته اعرابي تبدیلی وایي او ماضی مطلب دا دی چې دا د فعل مضارع معنی نه د حال او د مستقبل وي خو چې کله په دې لم داخل شي واحد په لم کې دا زور دی چې د مضارع د معنی ماضی ته اړای صيغه به د مضارع وي او معنی به د ماضی وي د دې لم د وجه نه ٹھیک شو او درېما چې نفي تاکیدی نفي پکې راولي نفي تاکید وي یعنی دې کې زور نه وي ډېر زور نه خو هغه زور نه موږ ته داسې په الفاظو کې نخکاری نو ګوره یضرب معنی را ایو سړی وخلقي یا به اوکي اوس چې په دې باندې موږ کله لم داخل کو لم نو د دې معنی دا خو یو اعرابي تبدیلی دا راوسته چې دا پېښې جزم کو ٹھیک شو او معنی د لم یضرب معنی دا هغه یو سړی وخل اونکړه په تیر شوی زمانہ کې هغه یو سړی وخل اونکړه په تیر شوی زمانہ کې هغه یو
سړی وهل اونکړه په تیر شوي وخت کې په تیر شوي وخت کې ٹھیک شو نو دا خو د لم یضرب معنا شو اوس ورپسې د یضربانی هغه دوانه سړي اوس وخل کوي یا به په راتلونکي وخت کې وخلو کی خو چې کله په لم داخل کو نو لم پکې اعرابي تبدیلی دا راوسته چې نون اعرابي ته ختم کو نون اعرابي ته ختم کو د دې لم د وجنه او دویمه تبدیلی دا کوي چې معنا ورله ماضی ته واړی ٹھیک شو نو د دې معنا شو هغه دوانو سړو وخل اونکړه په تیر شوی زمانہ کې هغه دوانو سړو وهل اونکړه هغه دوانو سړو وهل اونکړه ٹھیک شو او په تیر شوی زمانہ کې دا به ټول سره لیکي او یضربون لري هغه ټول سړي وهل کوي یا به وکي دی باندې چې کله موږ لم داخل کو نو دوه تبدیلیانې راوستي یو خو دا نون اعرابي ته ختم کو نو د جمع مذکر غایب او د جمع مؤنث غایب نه چې نون اعرابي ختم شي د دې نون اعرابي په ځای به یو الف ولګي نو لم یضربو معنا دا هغه معنا یو خو د نون اعرابي ختم کو دی لم او دویمه تبدیلی معنا ماضی ته واړوله د یضربون معنا دا ټول سړي وخل کوي یا به وکي اوس د دې لم د وجې نه معنا شو هغه ټولو سړو وخل اونکړه هغه ټولو سړو وهل اونکړه په تیر شوی زمانہ کې دا ورسره لیکه ٹھیک شو نو ګورئ لم یضرب لم یضربا لم یضربو لم یضرب لم یضربا لم یضربو لم یضرب لم یضربا لم یضربو دا درې د مذکر غایب صيغې موږ سره تیار شوې اوس د درې د مؤنث غایب صيغې دي نو اوله صيغه پکې تضربو هغه یو خزه وخل کې یا به وکي نو د دې نه مخکې چې کله موږ لم ولګو نو چې په کومه صيغه دا پیش ته د اخري حرف باندې پیش ته دا به جزم کی نو لم تضرب او معنا ولا ماضی ته واړوله تضرب معنا هغه یو خزه وخل کې یا به وکي اوس وخل کې دا حال دی یا په راتلونکي وخت کې وکي دا مستقبل دی نو اوس د لم د وجې د حال او د مستقبل د معنا ختم شو او ماضی ته معنا وړي نو د لم تضرب معنا هغه یوې خزه وهل اونکړه په تیر شوی زمانہ کې په تیر شوی وخت کې هغه یوې خزه وخل ونکړه په تیر شوی وخت کې اوس تسنیه مؤنث غایب ده تسریبانی معنا هغه دوانه خزه وخل کوي یا به وکي د حال او د مستقبل معنا ده د لم د وجې نه خو به یو د نون اعرابي ختم شي دا نون اعرابي د ذات ختم کو دی لم او دویمه معنی ولا د حال او د مستقبل ختمه که ماضی ته واړوله لم تضربا معنا ده هغه دوانو خزو وهل اونکړه په تیر شوی زمانہ کې یضربنا معنا ده هغه ټولې خزي وخل کوي یا به وکي دلته وګورئ په دې دریم نمبر کې نو ما تاسو ته ویلو چې په دې باندې لم داخل شي نو په دې کې لفظي تبدیلی نه راولي یضربنا ده بغیر د لم نه او چې لم په داخل شو یضربنا ده په لفظونو کې پکې تبدیلی را نه وسته د یضربنا او تضربنا د اخري دا نون چې دا نون اعرابي نه ده دا نون ضمیر دی یا نون جمع مؤنث دی نو دا مبني دی دته اسم نشي ویلې په دې سور لسیغو کې دا دوه صيغې په فعل مضارع کې دا دوه صيغې دا مبني دي ٹھیک شو نو دې کې اسم تبدیلی نشي راوسته نو لم یضربنا معنا لا لفظي تبدیلی خو را نه وسته خو معنوي تبدیلی راوسته په معنا کې ولا تبدیلی راوسته یضربنا معنا راغ ټول خزي اوس وخل کوي یا په راتلون کې وخت وخل کوي خو چې لم په داخل کو نو لفظونو کې هو تبدیلی را نه وسته خو دا د حال او د مستقبل معنی ختمه کو ماضی ته واړوله یضربنا معنا لم یضربنا معنا هغه ټول خزو وخل اونکړه هغه ټول خزو وخل اونکړه هغه ټول خزو وهل اونکړه ٹھیک شو
نو دا موږ سره لم تضرب لم تضربا لم یضربنا لم تضرب لم تضربا لم یضربنا لم تضرب لم تضربا لم یضربنا دا موږ سره د مؤنث غائب صيغه وي برا لم یضرب لم یضربا لم یضربو دا د مذکر غائب دي او لم تضرب لم تضربا لم یضربنا دا د مؤنث غائب دي اوس راځو د مذکر حاضر د پاره تضرب معنا د تو خلق یا با اوکی اوس وخل کې یا په راتلون کې وخت کې وخلو کې خو چې د دې نمخ کې مونږ لم ولګو نو یو خو اعرابي تبدیلی دار واسطه چې دا پیش جزم کو لم تضرب شو تضربون لم تضرب شو بل د حال یعنی تو وخل کې یا په راتلون کې وخت کې وکي دا د حال او د مستقبل معنی ته ختمه کمازی دی واړه تا وخل اونکړه تا وخل اونکړه لم تضرب معنی تا وهل اونکړه یو سړی ته وای تا وخلو نکړه په تیر شوی زمانہ کې په تیر شوی وخت کې ٹھیک شو نو هغه معنی ولا تیر شوی وخت واړوله پر راتلون کې په موجوده وخت کې یا پر راتلون کې وخت کې هغه معنی چې وا هغه ته ختم کړه او معنی ولا تیر شوی وخت واړوله اوس تسنیه مذکر حاضر تضربان معنی د تاسو دوه سړی وخل کوي یا به کوي نو دینه مخ کې چې کله موږ د سره موږ لم ولګو لم په داخل کو نو یو خدای نون عربی دي ختم کو نو لم تضربان نسشو لم تضربا او دویمه تبدیلی دار اوسه چې معنی ورله د حال او د مستقبل د ختمه کا ماضی ته واړوله تاسو دوانو سړو وخل اونکړه تاسو دوانو وهل اونکړه تاسو دوانو وخل اونکړه په تیر شوی وخت کې تضربون معنا د تاسو ټول سړی وخل کوي یا به وکي اوس وخل کوي حال دی یا په راتلونکي وخت کې وخل کوي نو دا مستقبل شو نو دی باندې چې کله موږ بیا لم داخل کو نو اول خو اعرابي تبدیلی دا کوي چې دا نون دې ختم کی نو ما تاسو ته دلته وی چې د جمع مذکر غائب او د جمع یعنی جمع مذکر غائب او جمع مذکر حاضر د دې نه چې کله نون ختم شنو نون په ځای کې الف لیکو صرف د دوه صيغو کې جمع مذکر غائب او جمع مذکر حاضر د غائب او د جمع صيغه د مذکر او د حاضر او د مذکر د جمع صيغه د نه چې نون ختميږي نو د نون په ځای یو الف لیکل کېږي نو د لم چې د تضربون نه غنون ختم کو ٹھیک شو او معنی ورله د حال مستقبل ختم کړه ماضی ته واړول لم تضربو معنی تاسو ټول سړو وخل اونکړه تاسو ټول وهل اونکړه تاسو ټول وهل اونکړه په تیر شوی وخت کې نو لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضرب تا وخل اونکړه لم تضربا تاسو دوه وخل اونکړه لم تضربو تاسو ټول وخل اونکړه اے خو په نو اونکړو کې ډیر تاکید دی زور دی پکې ٹھیک شو تاسو ټول هرگز وخل اونکړه خدا هرگز ور سره مونږ ځکه نه وایو چې حالت کې باندې فی تاکید بلند سره د قمانه کو نو دې کې د اغینم زیاته معنی ده دا غینم زیاته معنی ده خدا مونږ ته په الفاظو کې بس صرف دومره وای ویلې شو چې اره تاسو وخل اونکړه ٹھیک شو ها واحد مؤنث حاضر لرازو تضربین صيغه د دې معنی د تو وخل ته وخذ وخل کې یا به اوکی اوس وخل کې یا به براتون کې وخت کې وخلو کې خو چې کله د باندې مونږ لم داخل کو کړه نو اول اعرابي تبدیلی دا کوي چې د تضربین د نون ختم کې دا نون اعرابي دی د دې نون ختم کو پاتې با او اخیر حرف یاد نو دا اخیری دوه نقطو والا یا چې دا بیا دوه نقطو والا نه لیکل کېږي دا بیا ګول داسې لیکل کېږي نو تضربی شو تضربی دا نون ته لم ختم کو دا خو اعرابي تبدیلی شو او معنوي تبدیلی سوا معنی کی تبدیلی ولا دارا واسطه چې معنی کی تبدیلی راشي کنه معنی بدل شي نو هغه ته معنوي تبدیلی وای نو معنوي تبدیلی دارا واسطه د لم یو خو لفظي تبدیلی دارا واسطه چې نون اعرابي ته ختم کو او معنوي تبدیلی دارا ولی چې معنی ولا ماضی ته واړی لم تضرب لم تضربی معنی را تا یوې خزي وخل اونکړه په تیر شوی وخت کې تا وخل اونکړه تا وهل اونکړه تا وخل اونکړه په تیر شوی وخت کې بیا تسنیه مؤنث حاضر تضربان معنی تاسو دوه خزي وخل کوي یا به وکي د لم د وجه چې د دې تضربان یو د دې قانون اعرابي ختم کو ٹھیک شو نو پاتې لم تضربا شو او معنوي تبدیلی دار اوسه چې معنی دغه تواړوله ماضی تواړوله تاسو دوانو خزو وخل اونکړه تاسو دوانو وهل اونکړه تاسو دوانو وخل اونکړه
ٹھیک شو او تضریب نه دا بیا جمع مؤنث رااله یو جمع مؤنث غائب ده یو جمع مؤنث حاضر ده نو دا جمع مؤنث غائب او جمع مؤنث حاضر دا دواړه یو بل ته مخامخ چي دي دا دواړه دا مبني صيغې دي دې ته اسم څوک نشي ویلی نو یضرب نه چې دی دا هم لم یضرب نه وي او د دې دا نون اعرابي نه دی دا دوو صيغو دا نون چې دی ما به ښکته لیکلی 3 نمبر باندې د دې دوو صيغو دا نون ضمیر دی نو دا د لم سره لن سره هیڅ سره نه ختمیږي نو تضریب نه دا به شي لم تضرب نه لفظي تبدیلی خو پکې راغله خو معنوي تبدیلی راغله معنی ورله ماضي ته واړوله تضریب نه معنی ده تاسو ټولې ښځې وخل کوئ اوس په حال کې وخل کوئ یا په راتلونکي وخت کې وخل وکئ په مستقبل کې خو چې کله په لم داخل شو نو د حال او د مستقبل معنی ورله ختمه کړه معنی ماضي ته واړوله لم تضرب نه معنی ده تاسو ټولو ښځو وخل ونه کړه تاسو ټولو وهل ونه کړه په تیره شوې زمانه کې اضرب معنی ده زه وخل کوم یا به وکم دا د حال او د مستقبل معنی ده زه وخل کوم یا به وکم ٹھیک شو او چې کله د باندې لم داخل کم نو دا اضربو چې نو دا به اول اضرب شي دا اخري حرف به ساکن شي پیش والا صيغه لم جزم ورکړي نو لم اضرب معنی ده ما وخل اونکړه اضرب معنی ده زه وخل کوم یا به وکم لم اضرب ما وخل اونکړه معنی ولا ماضي ته واړوله ما وهل اونکړه معنی ولا ماضي ته واړوله نضرب معنی ده زه وخل کوم مونږ وخل کو یا به وکړو مونږ دوا یا ټول مذکر یا مؤنث وخل کو یا به وکړو نو زه دا ټولې خبرې لرې کوم زه صرف وایم مونږ وخل کو یا به وکړو مونږ وخل کو اوس لګیا دي وخل کو یا به په راتلونکي وخت کې وخل وکړو نو چې کله مونږ په دې باندې لم داخل شو نو اعرابي تبدیلی خدا راولي چې پیش جزم کې اخري حرف باندې نو نضربو دا لم نضرب شو لم نضرب دا خو لفظي تبدیلی وا اعرابي تبدیلی یا لفظي تبدیلی دواړه ورته ویلی شي خو بهترینه خبره دا ده چې ته ورته وایې چې دا اعرابي تبدیلی وا نو اعرابي تبدیلی خو دا راوسته چې هغه پیش جزم کو او معنوي تبدیلی چې نضرب معنی ده مونږ وخل کو یا به وکړو اوس لګیا وخل کو یا به په راتلونکي وخت کې وکړو چې کله د باندې لم داخل شو نو د حال او د مستقبل معنی ختمه کړه د حال او د مستقبل معنی ورله ختمه کړه او معنی ورله ماضي ته واړه مونږ وخل اونکړه په تیره شوې زمانه کې نو په دې اونه کې نه اونکړو کې ډېر تاکید دی ګورئ مونږ ته پکې نه ښکاري ښه مونږ ټولو وخل اونکړه مونږ دوو یا ټولو وخل اونکړه نو دا مونږ سره د نفي یعنی فعل جهت معلوم ثلاثي مجرد د دې اولنې سبقو دا د معلوم سبقو ان شاء الله دینه پس بیا د مجهول سبق وایو لم يضرب لم يضربا لم يضربوا لم تضرب لم تضربا لم يضربنا لم تضرب لم تضربا لم تضربوا لم تضربي لم تضربا لم تضربنا لم اضرب لم نضرب نو دا زموږ سره د ارشاد الصرف دا بابو د فعل جهد معلوم ثلاثي مجرد صحیح او 23 نمبر درسو ان شاء الله راتلونکي درس کې بیا فعل جهد مجهول مونږ وایو نو راتلونکي درس ور اجازه غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام